كده. أسوق القرية. عمر يدير ده ده وزم يا دول ما ساجدها قد يعني نمشي ساجد دوية تبريدة واجدة دي من دي شيكار كي كده. هذا ستريم چالان شو سيدا ستريمو غورم چواسي ده كنا. بروس کو بنا میں سم منجی کی کنا ہیچ چیز نہ پے گا اغه چکل ما سره مخامخ شي سم بکو تعالی میں اگے رزم ویلا پیچ تے چتلی تا دے میری گا شی برا تا خبر کا اغه چکل ما سره مخامخ شي سم بکو زه سیدا تعالی میں اگے رزم ها دا خو کار کوي یوټیوب کیو ګورو چې اغه دل تما سټریم ان کړو یوټیوب کیو ګورم چې لایو یو کاسي يوتيوب كيم لايو ده خا لکانا السلام عليكم سلام شي لکانا جوړه په خیر ساتم خدا دوستانو د خیر سره مونږه په الحال چې دا گیم تر غلیو ټول تاول سلام سلام نه پس چې دا پوي شي مونږ په مونږ د خیر سره په غکم لایو یو سور تا وای یوټیوب کیم لایو یو امید ہے ز لنک واچو میں یار دے تیو اے تو سڑا گنہگار ہے قسم نے کو پردہ میں اباسے کہ چیز سس مطلب ہے بیا چا سرا ڈولی والا بس کما کر دے دے دا گنا ڈیر کما کر دے دا ما متل دے چتا ما خان علیکم السلام او زما دے دیشی ما اس درے وڑا یورا کم تا دین کم شے بھی جائے ودری گنو دیکھم شے وفاء وعليكم السلام هلا كان ده يوتيوب كي تدا تسوق نيو رغلي ده سب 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 كرايب سب كرايب كي در سر سب سب كرايب تولا سنگ ده وفاء رجانا تولا خسور كده څوک دی بیا ما مینوال زیات حمید الله ده تر څو یو گیم باندې ویر شو یو گیم باندې ویر شو هغه ده حمید الله لیوانه ملنګ وعلیکم السلام هلکانو دا هغه د یوټیوب لینک مې اچولی پوه شولی کولی شئ چې دلته هم راشئ پکې یو ځل سبسکرایب ووهئ بیا لاړ شئ پریدا چې خوشحال وي I made the top three just now. Together. څنګه؟ کمنټونه کوم او سویب نه ده سویب. کمنټونه کوم کسیم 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 ما کمنټ هو کمنټونه وګوره ښه زه چې په جنگ کې ومه نو جنگ کې زه څنګه کمنټونه ووایم ته ماته ووایه Let's fight together. Wali Malanga, Ubeda Walikum Salam. عبد الله وعلیکم السلام پیج ته مشکل پیدا نشي نه پیدا کیږي پیج زموږ پیج هسې هم 15,000 لاکه فالوور لري پوه شولې فیسبوک هسې مخکې نه وړی چې وکړو د آواز ولې بند بند کیږي
Marked a location. درزم صبر وكنا فردا زدر زمان خاصة بروك سعيدة عمرانة سعيدة I'm recalling a teammate. Thanks. خان وعليكم السلام حريف الهاي برو جيب كي لكان كما لكان چي دلتا وي تولي لايك وركوي در سارو پيش ولي اخری نفر دا تولا او تولا چرتا ہے دا غلط رازی فینش کی اخری ویب زازان کور کا مشکل نشتا آغا بل چاویش تو عبدالحق والیکم السلام ارمانی والیکم السلام تانا کوخا نائس سوک شتا دا نفر سوک پاتی دی نفر شتا دو نفر دی یو نفر اولی تو شو اسمت والیکم السلام سعیدی والیکم السلام یو نفر راغلو خواه دی اغا تراشا تولا رضا راشتا نلتا نفرو دارا منو سکم کڑے ها Watch out! Watch out! Live ban ban ki. Board. Who's singing show? Alakano told the live ban ban ki. Kya yawa jita the live ban ban ki ki umara. Watch out! Mm-hmm.
Watch out! The corkum. Okay, then. سو کوئی بند بند کی گئی سو کوئی اوکے دیر کی نا بروخ جم کو سو گئی آہ ودین شاد دا یو آگا دی بور دیر بیٹ نا دیتا ریال او ډېر هر یو ځخ وسره داسې اسانه باندې نو کوي خلک ولا او په دې وخت کې ما چې کنوینر کړه دا ډېر زبردست شی دی چې دې پر اساس درشنه ټولو ته صبر وکړه دا ګیم نه پسې سمه ملکانو کینا دې شي ته کینا ته راته وچلوه زه دا لایو ګورم څنګه بند بند کیږي کینا هغه ته وچلوه اے الکانو داسې کار کوو ښه زه دا سټریم یو ځل بندومه بل سټریم سټارټومه ښه صبر وکړه زه سټریم بندومه زبل سٹریم سٹارٹ ہوما صحیح دا زکتا سب بند بند کی بے خون نکے